د سرو ګلو مملکت کې تاجداري چې د خار وینم د ګلاب په هر څانګه چې ګلونه په دار وینم په سرلی کې بلبلان چې ارمانی د چغار وینم چې لوټ شوی گلشن وینم تالا شوی گلزار وینم او په داسې حال کې هم زه خو خوشحاله مالیار وینم نور که هیڅ نشم کولی نو تهدید خو به کومه زه تنقید خو به کومه چې د پاکو پلوشو وي عصمتونه هتره کې د چمن د سرو کلو وي نکتونه هتره کې له پستۍ ځینې ولاړ وي رپتونه هتره کې له یو کس وي د علمو راحتونه هتره کې د شیطان له دسیسو وي جنتونه هتره کې په دې حال کې د مظلومو زه تایید خو به کومه زه تنقید خو به کومه چې په ګرانه پښتونخوا مې مغلطیا کړې چپاونه له ننګرهاره تر بولانه په پښتون اوري اورونه د مندړو په رغو کې مغلان کړې اتړونه د سپین غر په سپینو سکو راښکاره شي ظلمتونه د خیبر په سردرو کې چې بې کوره شي بازونه پیروي د قام په ننګ د بایزید خو به کومه زه تنقید خو به کومه روحستان باندې چې لړې د اټک له لوري راشي په اسمان د پښتونخوا چې هم تڼا شي هم برهنا شي بدلیدونکې په دوزخ چې دا جنت د پښتونخوا شي چې مومن خټک یوځای شي اپریدي هم نوا شي چې وطن مل مل شي پښتونخوا دریا دریا شي د خوشحال خټک ملګرو زه تقلید خو به کومه زه تنقید خو به کومه چې په بره پښتونخوا کې میرویس خان یوه ناره کې د ګرګانو ګرګسانو لباده پاره پاره کې غازیان سر په تلې کېږدي د جنګ ګرمه نغاره کې د ایمل خوشحال ارواح چې له جنت ننداره کې سر شیندونکو پښتنو ته چې ناره کړي اشاره کې نو د تیرو قربانو زه تجدید خو به کومه زه تنقید خو به کومه چې د شپې نوبت غږیږي او بندي چې سباون وي چې د مال په بنیادونو انسانانو کې بلتون وي چې د یو نصیب وي ځمکه او د بل پکې للون وي چې د څو کسه وي خیراز او باقي پکې زبون وي چې ظالم چرته نظام وي او ظالم چرته قانون وي که څوک مري که پاتې کېږي زه تنقید خو به کومه زه تنقید خو به کومه